رايك انا سجاب لغاوك انا تاخو بيها لك انا سر لايك ناس دي تليرش فينا زكا زوغو وقتي راسي تاتا انتظار كومم ما سوزا لتاتا ويش لايف راشا ما زال لگا یخنی جوړو لمن زما زکام نه دروغ است کړي فراډو نه کې ما سره ما ته وې زه لایو راځم دی دا کا باندې اول تبای ما جامي یار مات نامل کای چې سات پس جان کړه تاسو ما په خپل لګیر واسه پس انجام ول وی نه دا خلک دل تسلی کی ماتا ایک دې کړه دې ایک سی اے ایک یې مړه ایک یې مته نن لاړې کنه ماتا بغیر د پلین نن ته لاړې صحیح ماتا ته اونکا دایرا نو بیا به تو وینې بس او خلک خلک وای ایک ایکړه دې ایک ستا وای وای می کیا دې کړی دې مړ بس یقینا تا بکړی زکه دې دلی بدلی ویډیو غانو کې دې مدل بدل آ جوړ اوڅه ونه دې را جوړ کیلو می کیا دې وینې نه کړی خوب مې دې دل مړ لګې تیز خبرې کوه مانا आवाज دې سلو دې خوب مې دې دلو دان اکیم ما در دوین ما ته پیو نه کنا ما خوب لیدل خوب منه نکړه کیدر گئے تھے ما باجی کی طرف بتایا نہیں تھا مسئلہ تو تم بہت بڑے آئے ہو جرگے والے جرگے نہیں یار کوئی بھائی ایک منٹ پل جائے کہ یار تو ایش ولی یار دے شیخ خود رس وزولم ایوبو ما په مرګ ورته دا وایم کوم پیسې نه کسان چې ناس اکی ما ما ته ته وي نن با پلی کیک پلی دی او نه کا کنه نو ان فالو به کوم زه ټول ان فالو کوم بس چې چاچا ته لایف شیر کوم نه راځي بس ان فالو خلاص ټول دا اسه مې خپل فالو لیست ټک کړی دی ټول دا ته په کوي احمد علی کنزل مکه وکنه مشر سړی کنه بدی ښکارې قربان نشم بیا دانا چې دین ولای په بندې ټول ډبل ټاپ کوي دانې ها راز وای راز وای تاسو بدل چول سر راز دې تل تمه داخله کنزل کې چې دا ودی یار تا بچانه خور را ورستی تو هم سم سره نه پر چانه را ورستی تم را کسان را سره ناستی قسم په خدای ډیر وخوشه چاره ته 2000 سکور برابر نه کچ پنیشمنت یو کوم او تاو ستام ورته ما درته ویل پلیو کا په 2000 پنیشمنت دی تا سره نن اخیری چانس دی لیول کو لاؤ کو ما تا پلے ہوکا مرگرو ڈبل ٹیپ ہوکا ایٹو لائف شیئر کے سونا کسان چنا او ملکین کے سمندر پہاڑ ہے وہاں والے کو سرا حالا کا شیشہ ہوتا کبھی پوش شولی سپلے میں ہوکا ایتا نیارا چی دغا ہوکا ماں پڑی ہو پنشمنٹ ہوکا ماں پنشمنٹ کو بزا پتا گم زما زور پنشمنٹ ہوکا پاسا پاسا کی دی دانگم درماندی غن تمیم نشکتے اوہ یار پلیز دا لفظونه مې یوز کا وا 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 دا لفظونه مې یوز کو دا نه دومره دا سی غپ مې لګو سبا برا پس چا ویډیو کړی ما خو سم د زر چې مخ کې روان هم نو خلک ډیر مان سوځي آی ام سو سوري بی غیرت
ملګر دوه دره برابر کې یو پرشمن په کوم ډیره مننه به یار دوه نیم سو خلک ناشې شیشه وټه کوي دومره به کینګ را دي آدا دینا ڈبل ٹیپ کوئی کنا مرګر پینځه څنګه مننه خوشاله ته لگا سمې پکيو ڈبل لا په ڈبل کې پلو کې بیا برته خیر ده زه درولم پلی چیلنج دے سلور ګلان دي سلور مننه دی روجیا سليمان يم دري ګلان نوٹ دي دري ګلان نوٹ دي مرګر ایک ګل شاید ګل رولا ګلان پورا کې دري نوٹ دي دا شیو ګټ کنه شتره سره سلور دونورو اے دونور یا پورا شو یو بلګس آه شیلا دغه چا سره به 2000 نه یو هزار رولې به شې شویرې بیا برته زه رولې مکنه پنشمنت کوم د روجیا اگر سره سره وی دوا کولی نه قربان بیا مړه ته ته کونه غواړي بیا مره ولاوري دلته فکر ته چا یا بل کې یو کړو خیمه خیمه نو سبا کې دنیا دا ماته څه ته څه کوم څه ته کوي خدای مې دی ټول ډبل ټیپ کوي مرګر زما ډبل ټیپ زما ډبل ټیپ مخ کوي مرګر پرې دا ماړه کینګه درشا خوشولي ته شي خبر ولر مونږ ته شي خبر ولې پیدا قسم په خوې وی کا پر اختیار پلی کې یو زرو پښو له هزار څه شي سه په لا مننه ټانک یو زرون ټول ډبل ټیپ کوو درو لایف شیر کوو اے کچا مهلس مکه یم 1000 سړی نشم بلا کولې پښو ضرورت نشته رپو پښو له مطلب دار چې غلط خبره مکو بیا ما سه غلط خبره توړې زماره دی جبې رته بیا خپته را ڈبل ٹیپ کوي مر اے ستا आवाज نن سلو ده ما والیم تو اس کا نو یې چرته سم انٹری والا ځان لا نا خو خل انٹری د پوي شو له خو ستا غونو کې چی خيري دا غلط درمنا خبردار کده دانی بارا کې دیو خبره مو ده اسه د جار شم ډیر مننه خوشاله اوسه چې زمونږ نه پردوم را غیرتی خبره زرو به غیرت یو غیرتی خدا خره وي ڈبل ٹیپ کوي نن به در باندې پنشمنت کوم ښه صبر وکړه برابر تا موبایل لګرو لا که پتا نو دروازه دا دغه والا دا زیشام سره نو دا نوم دې پکې لازمي هغه ستو دا څه جوړه کچې مونږ په ویډیو غاني جوړې کو کنه شوتا ها اما بیا ډیلیټ کړه زه ایډیټ کوم بیا به کوم نا دا نوم ته لری کا کنه مانه نوم دې پکې ولېشته هله دا به تلې کوم ته مو من دی تر دا پکې پکې شپږ ګلان پورا کوي صحیح ده قربان ګولان دی ها ما ته شپږ ګولان وې سو کولی الکه دا ټیک شپږ ګولان دی مرګر په دوا سره پنځه شپږ ګولان دی جام ګول رو نه کنه الکه شپږ کنه مرګر شپږ ګولان دی شپږ مو ته هره کار نه ریشته ګولان دی سلور نور حالات خراب دي